سلامونه کابل کې د ماخام شپږ او پیښور کې شپږ نیمې شوې د بی بی سی نړۍ د وخت نننې خبرونه سره کې افغانستان به افغانستان کې بي وزلو سره مرسته لندن میشتو افغان فعالانو د یو شمیر فعالیتونو له لارې پیسې غونډوي او بیا خپل ټاټوبي کې مرسته لپاره استوي راپور پرې لرو برتن همیشتو افغانانو خپل ټاټوبي افغانستان کې له بي وزلو او محرومو وګړو سره د مرستې او لاسنیوي هلې ځلې پیل کړي دي دلته یو شمیر ځوانان نجونې او هلکان چې د پوهنتونونو زده کوونکي دي د علمي او کلتوري فعالیتونو له لارې بسپنه او پیسې ټولوي او بیا یې افغانستان ته لیږي د تنظیمونکي وایي د دغو فعالیتونو له لارې دا هم غواړي چې نورې نړۍ ته افغان کلتور ور وپیژني شکیبا حبیب یې دلته لندن کې یو فعالیت ته ورغلې وه ملی سرود درناوی له ملی پیرغ او ملی جامو سره د مینې څرګندونه د تالار کې راټول وګړي غواړي نړیوال ته د افغانستان پیاوړی کلتور وښيي افغانستان له جګړې ورهاخوا نور ډېر څه لري ښایسته او بډایه کلتور لري خلک یې ځانګړې وړتیاوې او مهارتونه لري چې نړۍ باید پرې پوه شي موږ ځوانان باید دا نړۍ ته وړاندې کړو که موږ دا کار ونه کړو نو دوی به څرنګه پرې خبر شي په تیره بیا په اوسني حالت کې چې وضعیت ورځ تر بلې بدلېږي دلته راغلي خلک ظاهرا د خوښۍ لپاره لاس پک کوي او داسې بریښي چې دا ځوانان دلته د خوښۍ لپاره راغونډ شوي خو د دې ټولو تر شا یوه غمیزه پرته ده یوه لویه غمیزه د افغانستان غمیزه نن موږ په دې راټول شوي یو چې په افغانستان کې نن موږ ډېره بده ورځ ده خو بیا هم موږ ځوانان دلته راغلي یو چې خپل وطن سره کومک وکړو خپل کومکونه ټول کړو کومک وکړو ملګری ملتونه اندېښنه ښیي چې ښایي 90% افغانان په راتلونکو میاشتو کې د فقر تر کرښې لاندې ژوند ولري برتانیا میشتي دا افغانان پوهیږي چې د دوی مرستې به په سمندر کې د یوه څاڅکي برابر وي خو وایي هر انسان تر خپله وسه پړ دی د مرستو په دې هڅو کې د افغانستان خواخوږ برتانویانو هم برخه اخیستې او دلته له میشتو افغانانو سره یې غږ یو کړی دا وایي څه پوهیږم چې افغانستان کې څه پیښیږي دوی دلته هڅه کوي چې پیسې غونډې کړي او هلته یې بېوزلو خلکو ته ورکړي او د دوی له زده کړو سره مرسته وکړي زه خوشحاله یم چې د دې هڅو برخه یم دا ټولې موسیقۍ نڅاوې او اتڼونه د برخوالو په وینا یې له ښه زړه نه دي بلکې په دې توګه د ټکټونو د پلورلو د افغان کلتور ښوولو او د خلکو ورماتولو هڅه ده چې ترلاسه شوې پیسې به یې افغانستان ته له بېوزلو خلکو سره مرستو ته بیلیږي لندن کې د افغان ځوانانو کلتوري فعالیت و چې له مخې پیسې غونډوي بیا افغانستان کې د بوزل سره مرسته لپاره هلته لیږي